السلام عليكم. هندوستان ورازو ده ويندوز 7 نه انستالیشن لرننګ ته چې څنګه کولای شو ويندوز 7 انستال کو په خپل کمپیوټر کې لکه څنګه چې په 2000 کال کې ما د ويندوز ایکس پی د ويندوز انستالیشن لرننګ تاسو د پاره جوړ کړی و اوس که ګورو ویندوز ایکس پی مخ په ختمېدو ده، یعنی ویندوز ایکس پی څوک نه استعمالوي تقریبا که په مجموع کې داسې وایي چې په 100% کې بیخي چې ډېر استعمالېږي نو 15% به ویندوز ایکس پی اوس استعمالېږي. لا هم به استعمالېږي، که چېرې استعمالېږي نو 15% به استعمالېږي. مطلب مې دا وي چې ویندوز ایکس پی اوس نور ختم شوی دی، ویندوز 7 راغلی دی. نو همدارنګه غواړم چې اوس تاسو ته د ویندوز 7 انسټالیشن لرننګ یا ویډیو تاسو لپاره جوړه کړم چې تاسو که مشکل لرئ په ویندوز 7 کې نسئ کولی چې هغه انسټال کړئ، نو څنګه تاسو کولی شئ چې هغه څه شی کې انسټال کړئ په خپل کمپیوټر کې. ښه، د هغه دپاره راځو تاسو به په خپل کمپیوټر کې د ویندوز سیډي واچوئ. د هغه نه بعد به راشئ، چې کله مو سیډي وراشو کمپیوټر به ریسټارټ کړئ. څه شی به کوئ؟ کمپیوټر به ریسټارټ کړئ. د ریسټارټ نه بعد بیا تاسو ته داسې مینیو راځي لکه وچ څنګه ظاهرا تاسو دغه د سکرین په مخ باندې وینئ. ګورئ دا مینیو داسې دا مینیو راځي. په دې مینیو کې به تاسو کم یو انتخاب دلته اول دی زموږ سره ګورئ. اول زموږ سره کوم کمانډ دی؟ بوټ فرام هارډ ډرایو ویندوز ویسټا 7 2008 اور ایکس پی. کتاسو کمپیوټر کې کتاسو په دې کمانډ باندې کلک کړئ، په دې باندې نو ستاسو ویندوز نه انسټالېږي بلکې هغه زوړ ویندوز رن کېږي، هغه حرکت هغه ځي مخته. نو مطلب مې دا و چې هغه ویندوز تاسو انسټال کړی وي هغه به ځي. او بل کتاسو غواړئ چې نوی ویندوز یا ویندوز 7 په خپل کمپیوټر کې انسټال کړئ، نو تاسو به اول نمبر ویندوز 7 سروس پیک 1 څلور دېرش بایت یولټیمیټ ایډیشن دې باندې به تاسو څه کې کلک کړئ. دا نور به هم زه تاسو ته وایم چې اکټیو بوټ ډسک فار ویندوز ډاس دا څه دپاره استعمالېږي، او لاک بوټ سی ډي د څه دپاره استعمالېږي، پارټیشن ویزرډ د څه دپاره استعمالېږي. دا نور کمانډونه خو آسان دي ربوټ شټ ډاون. راځو ویندوز انسټالیشن باندې پیل کړو. دا اول کمانډ مې څه کو؟ انټر بټن. انټر بټن څنګه تاسو واس هغه ستاسو ویندوز شیش کېږي رن کېږي. اوس رن نه شو نظر اعظم بیا د سره ټرای کوم د سره رن کوم. انټر ښه دلته مشکل دی ما کمپیوټر کې ویندوز ول نه رن کېږي. اوس به زه وګورم چې ویندوز ولې نه ځي مخته. زه د سی ډي ورته راواخلم، هارډ ډرایو سی ډي به انتخاب کړم، ته رن به کوم. اوس ګورې اوس راځو د څه شی انتخاب دلته ویندوز 7 انتخاب وګورئ. دا کمانډ انتخاب وو دا اول نه دوم. انټر بټن وهو. انټر بټن نه بعد موږ ویندوز څه شی کېږي انسټالیشن به تاسو وینئ په سکرین باندې چې موږ سره رن شو. ګورئ داسې والم ستاسو کمپیوټر کې هم داسې راځي ویندوز انسټالیشن به څه په دې ترتیب باندې روان شي. د دې پروسې د ختمولو نه بعد اوس تاسو ته هغه څه راځي چې څنګه تاسو په خپل کمپیوټر کې ډرایوونه جوړولی شئ، یعنی سی ډي ای ایف ډرایوونه څنګه جوړولی شئ. په هغه صورت کې ویندوز انسټالیشن تاسو کوئ چې کله ستاسو په کمپیوټر کې ویندو ختم شي، یعنی ویندوز ختم شي، هغه تاسو غواړئ چې نوی ویندوز ورته وکړئ، نو بیا موږ هغه وخت کې د ویندوز انسټالیشن یا ویندوز انسټالو. ګورئ اوس یو څه به انتظار وکړئ چې بله صفحه راځي اوس ستاسو سره. اوس وګورئ دلته څه سره دا صفحه راغله. دلته به څه کې لانگویج ٹو انسٹال انگلش جب انسٹال ہو جن سر آؤ دل تھا ٹائم اینڈ کرنسی فارمیٹ دل تھا انگلش ہوتا خود دا پا کنٹرول پینل کی چیز جدا حالت بے یا دول ڈیر مہم دی دل تھا چیز دلی دا بار چیتا سو اور سر خاصتا نہ سی ملتا نہ دکھا کم آؤ دا پا کنٹرول پینل کس تا سر موجود دی. دل تھا بچی شو کی سر نیکسٹ
Next. The next نبات تاس بسوان يكليك install now بل بكليك بسوان install now. The install now نبات وستاستا normal مات رازي چه آغا وسوائي چه چه رقم چه شه مشتر عروان دي مخته وستاستا آغا چه رازي چه تاسو چنگ قوال اسوي چه مثلا لکه DUEC درابونه تاس بخبل کمپیوتر که چنگ جوڑوال اسوي آغا چه ستاسو مخته رازي ګورې دغه نه بعد به داسې صفت تاسو راځي دلته به تاسو اول د ونډوز 7 اپریټنګ سیسټم ټایپ دی چې کوم ونډوز مثلا د ګور سلیکټ د اپریټنګ سیسټم یو وانټ ټو انسټال اوریجنال غواړي دا بس تاسو اکټیویشن غواړي ټاکلې موده لري چې بس تاسو اکټیویشن غواړي خو تاسو به کوم یو ورته واخلئ چې تاسو اکټیویشن نه غواړي د اکټیو ونډوز به واخلئ هغه اول دانه نیکسټ بټن باندې به کلیک کړئ باندې به کلیک کړئ نیکسټ انټر بٹن دیکھ بڑھنا بیا برا سلتا با دا خانا چکی I accept the lesson trims دا خانا با چکی next دا next نباد بتا سو upgrade بین نکلی کوئی زکا دا استاس پا کمپیوٹر کی بیا ڈبل ونڈوز رزی ڈبل انسٹالیشن دا پر آگا استعمالی جیر سید گورا غلق قسم ہے چیتا سو دوست کری نو نماد میر جن نو پا دی کی بیا تاس کوالا سو چی مثلا زور ونڈوز با پا دی یا نو ونڈوز با مرتبا کئی نو استاس کمپیوٹر تر آگا لا ہم زیاد لوڈی جی کل وائرس پکشی آگا زور ونڈوز کتاس غاڑی بل ونڈوز پکشو بکی نو بیا زیات لوډیږي نو مطلب مې دا کله تازه کمانډ انتخاب کوم زوړ ونډوز پاتې یا به نوې پکښې وسي نو تاسو به راسئ چې شته کسټم اډوانس د کمانډ باندې به کلیک کړئ او دغه نه بعد وګورئ تاسو ته وایئ ستاسو د هارډ ډیسک سایز چې دی تقریبا 2 GB دی 4 GB دی اوس دا هغه څه دي چې موږ څنګه کولای شو په خپل کمپیوټر کې څه شی جوړ کړو ډرایونه جوړ کړو لکه د مثال په توګه لکه څنګه چې تاسو وینئ دلته وګورئ دی لکه دا ڈرائیونه ګوره لکه سی ڈی ای ڈرائیونه دا دغه ڈرائیونه چې دی دا خاص او خاص د هارډ ډیسک ڈرائیونه دی اوس موږ په دغه پروسه کې یا په دغه حالت کې چې څنګه کولای شو چې دغه ڈرائیونه اوس موږ جوړ کړو په دې ځای کې اوس موږ دغه 4 GB چې موږ شولو د هارډ ډیسک سایز دی اوس تاسو اوس موږ غواړو چې داسې ڈرائیونه څنګه جوړولای شو لکه دا سی ڈی او ای ڈرائیونه چې موږ په خپل کمپیوټر کې دا ډرایوونه څنګه جوړولی شو نو را به سو دلته په جوړېدو به پیل وکړو چې څنګه کولی شو چې دا جوړ اوس که غواړئ چې نوی ډرایو جوړ کړو ګوره که ستاسو سره ډرایو نوی جوړ بیا تاسو ته څه وایي وایي ډیسک 0 انلوکیټیډ سپیس نن به موږ راسو چې غواړو ډرایو جوړ کړو څه به باندې به کلیک کړو ډرایو آپشن اډوانس کلیک به کوئ دغه نه بعد به نیو ځان سره نیو باندې کلیک کړئ په نیو باندې ځکه کلیک کوو چې موږ اوس غواړو ډرایوونه جوړ کړو مثلا که تاسو غواړئ چې سی ڈی او ای ایف ډرایوونه هر څو ډرایو چې تاسو په هارډ ډیسک کې جوړول غواړئ جوړولی شئ اما هر ډرایو چې دی ستاسو په هارډ ډیسک کې ځان ته جلا ځای نیسي او لکه مثلا چې تاسو یو ډرایو جوړ کړئ اوس تاسو مثلا هارډ ډیسک 6 GB دی که تاسو هر یو ډرایو جوړوئ هغه تقریبا 1 GB لا نیمه جی بی مثلا 500 MB یا 2 GB ځای نیسي هر ډرایو چې په هارډ ډیسک کې جوړوئ دا خپل د ډرایو هم د هارډ ډیسک څخه سایز اخلي نو موږ راځو دلته په نیو باندې کلیک کوو په نیو کې اوس ستاسو سره 15 دی ایم بی دا اوس دلته اوس تاسو غواړئ چې څو ډرایو جوړ کړئ مثلا زه غواړم چې سی ڈی ای نو څو ډرایو سو درې نو تاسو به دغه حساب راواخلئ په درو باندې به تقسیم کړئ په څو باندې په درو باندې د مثال په توګه زه د ذهنه دغه څه ورته ورکوم چې څو تاسو به په ماشین حساب باندې دا واړوئ چې څو په درو ډرایو باندې دا څو څو رسېږي بیا بل ده چې تاسو ته هر څو په لاس درکړئ چې مثلا دا 15 که څو دغه حساب چې هر څو په لاس تاسو ته درکړئ چې دونه دونه رسېږي بیا به هغه تاسو دلته لیکئ نو زه اوس راځم زه څه شي کوم دې ځای باندې زه لیکم دلته ورته دغسې د ځان مثلا 15000 ورته لیکم 15000 بعد دا اپلای کوم اوکی به کوم په ونډوز 7 کې یو ریکوري ډرایو هم جوړیږي چې د ونډوز ریکوري په هغه کې پراته یې او ونډوز په هغه باندې رنکېږي دا په ونډوز 7 کې شته او په وستا ونډوز کې دا نشته په ونډوز 7 کې راغلی نه په ایکسپی کې وه اوس ګورم موږ سره ډرایو دا جوړ شي دا ګورو د ونډوز ریکوري هغه سلیم بي
او د زمر سر دا تاسو پر فارم د سی ډرایو د فار جوړول غواړي ډرایو د فار جوړول غواړي کولای سی هغه استعمال کړئ وس رازو مثلا بل ډرایو جوړو وس نڅل ویر جی بی زمر سره اشاره نڅل ویر اشاره درې جی بی زمر سره ځای پاتې دی نو بیا په نیو کمانډ باندې کلیک کو او ترازو تشکو د ځان سره بیا څوک پنځل زر او ما د ټول تاسو بیا صحیح تقسیموي چې څنګه متقسم کړل بیا به هغه هر څو چې رسیدل ما غوند بدل تلیکي او که تاسو په ماشین حساب کې تاسو ولیکل مثلا تاسو تقسیم حالت کې تاسو تدا چې ولیکل چې مثلا پنځل زر الته اشاریه ولیکل پنځل زر اشاریه دوه هغه د اشاریه واخه ته بغت سن لیکي سیدا صحیح مجمع به لیکي یعنی اشاریه بنور تل لیکي بیا چیز کو اپلای بس دبل ڈرائیو نہ واڑ وہ ما سر دو ڈرائیو جو سو ڈرائیو جو سو نا دو ڈرائیو جو دری ڈرائیو جو سو ام سوری نو وس اما دم تقسیم کی وس رازما ما سر گورے یو د سی د د ڈی د ای ڈرائیو سو نا دا اخر چ د ڈی ڈرائیو سو بل ڈرائیو جوڑ ول نہ واڑم ڈائریکٹ د چش کو اپلائی کو ا د اصل ام بیچ د غاول تسو نی د مر سر ڈرائیو نہ دی د ونڈوز ریکوری پکش پرتا دی کم یو کې غواړی چې ونډوز انسټال کړم کم ڈرایو مثلا زاوال ڈرایو کې غواړم چې ونډوز انسټال کړم یا د اخیری ڈرایو کې غواړم چې انسټال کړم او دلته زموږ سره نور کمانډونه هم فعال شول لکه ډیلیټ فارمیټ فارمیټ دا کار کوي چې ما د صرف ڈرایو غواړي چې فارمیټ کړي کلیک به کې اوکے به کې زموږ سره ڈرایو غواړي فارمیټ یې او ڈیلیټ دا کار کوي چې ګر سره دا ډرایو ختمې دا ڈرایو ډیلیټ یې ګر سره بیخي بالکل دا ڈرایو ډیلیټ یې لکه وایي تاسو ته ملیکم بیا دوم ځل لپاره نسم کولای چې دا بیرته واپس تاسو ته بیا انسټالیشن شروع کړم دلته راځم په ډیلیټ باندې کلیک غواړی ډیلیټ ما ته څه وایي پارټیشن مے بی کنټینز ریکوری فایل سیستم فایلز اور امپورټنٹ سافٹ ویئر فرام یور کمپیوټر مینوفیکچر اف یو ڈیلیٹ دس پارٹیشن اینی ڈیٹا اسٹور اینڈ اٹ ول بی لاسٹ نو ای دا ټول ډیټا بس تاسو کې سافټویرونه کړئ هغه به ختم سي اوکے به کوم زوم بس ختم سي خیر دی و زه ګورم زمر سره به ټرا چی شي راسي بیا به زیرو د دوور ماته بیا څه ویل کنه وای ډیسک زیرو انلیکیټډ سپیس نو دا مطلب دی چې زمر سره ډیلیټ هم کار نه کوي فارمیټ هم کار نه کوي او نیو زمر سره پال دی دا مطلب دی چې زمر سره ډرایو نه دی جوړ شوی تر اوسه سیل نو زمر راځو په نیو باندې کلیک وکړو دا اپلای کوو زمر سره ډرایو چی شي جوړ شي کل چې ډرایو جوړ شي بیا موږ سره ډیلیټ او فارمیټ فعال کیږي اوس راځو موږ غواړو چې دا د سی ډرایو کو مثلا غواړو مطلب مې دا وشي ونډوز په دې ډرایو غواړو چې انسټال کو دا غنه بعد وشي کی نیکسټ چې کله موږ نیکسټ کی اوس اصلي مهم ټکی چې و هم دا څه و چې موږ څنګه پارټیشن کولای شو هغه دا شامل او کتا سو مثلا ونډوز ډرایو نه مخ کی جوړ کړی وي نو بیا غو ډرایو نه تاسو مخ ته راځي چې هغه بیا تاسو کم د سی ډرایو وایز فارمیټ کی او ډی ای ډرایو کی تاسو ډیټا پراته هغه نه فارمیټبل واړی نو تاسو بیا وایز د سی ډرایو فارمیټ یې ډیلیټ کی واپس باغ برته پنیو باندې کلیک کی اپلای وکي انو ډرایو نه مټیل ټوی بیا تاسو ډیټا نه ډیلیټ کی تاسو واړی چې مثلا ځین خلک دا پښتنم لري وایز څنګه چې ونډوز انسټال کوم واړی چې ما ډیټا ولاړ نه سي هم کولای سي خبره نسته په د دې خپل ریپیر په هم ډیر خلک دي چې مشکل لري چې وایي زه د ونډوز 7 په ریپیرینګ باندې په څنګه هغه ریپیر کوم هم چې نن تاسو کولای سي چې ریپیرینګ کړئ د ونډوز سیدا نو دا و چې اوس موږ سره د ونډوز انسټالیشن د ډرایو جوړول وا او دغه حساب چې دا ایکسپینډینګ ونډوز فایلز زیرو دي دا چې سم د ورسې دي کمپیوټر استراتیجی وګورئ زموږ د ونډوز انسټالیشن تقریبا نه نیوي فیصد تر رسیدلی دي نو یو فیصد لپاره دی چې به زموږ کمپیوټر استراتیجی په هغه کې به د ایکسپینډینګ ونډوز فایل اسود سی علامه راځي لکه څنګه چې کاپینګ ونډوز فایل ته لیکلې ده راغلی ده او داسې انسټالینګ فیچرس ته به هم راسي انسټالینګ اپډیټس ته به هم راسي دغه نه بعد زموږ کمپیوټر استراتیجی او بله پروسه هم بیا مخته روانه وګوره ایکسپینډینګ ونډوز فایلز د تاسو سره سره علامه راغله چې نه دي کوم مشکل نظر راغلی صحیح دی انسټالینګ فیچرز د تاسو سره سره علامه راغله انسټالینګ اپډیټس دا اوس وګوره په بل تور خط کې راځي وګوره ول دا تور خط کې راځي نو دا مې انسټالیشن دې انسټالول نه بعد بیا نو کمپیوټر استراتیجی وګوره غم انسټالینګ اپډیټس دا مکمل سره اوس کمپیوټر استراتیجی وګورو اوس کمپیوټر استراتیجی کله چې کمپیوټر استراتیجی تاسو به کوم شي سره غرض نه لري چې بیا خپل کمپیوټر
ګوره دا مکمل دی بس وینډوز رن کیږي نو ګوره اوس موږ وینډوز 7 دا دی هغه پروسه مکمل شو بل پروسه شروع کیږي مخ روان دی نور کوم داسې شی مخ ته نه راځي چې دغه سره داسې مشکل وي تاسو سره مخامخ شئ چې بیخي پوه نه شئ ورباندې ټول اسان دی انشاءالله هر کوم مشکل نشته وګوره اخري پروسه ده کمپلیټنګ انسټالیشن ده اخري پروسه ده دا چې تاسو سره نور وینډوز یو ځل لري سلټیز بل ځای یوزر نیم چې غواړ نور کمپیوټر وینډوز انسټال شي زموږ کمپیوټر دا پروسه چې مکمله شي بیا زموږ کمپیوټر انسټال شي نو بس نور تاسو کوم سیزر وغیرہ نه لري نور کوم مشکل نه راځي مخته داسې چې هغه اصلي هغه مهم شی څنګه تاسو ډرایو جوړ کړئ څنګه ډیزیټ کړئ څنګه فارمیټ کړئ دا مهمه خبره اگر اس زمر کمپیوٹر بیر اسٹریٹیج لکھلی دی سیٹ اپ ویل بی کنٹینیو افٹر ریسٹارٹنگ یور کمپیوٹر نو دتا ریسٹارٹ اول اورس تا بیم نو سفا یوزر نیم او پاس یوزر نیم واڑی چھ تخپل یوزر مثلا نا اکاؤنٹ پچھ نام بند واڑی سیز نوٹ کم مشکل نہ وے سمر ست دلتا اگر بی لکھلی دی سیٹ اپ از پریپیرنگ یور کمپیوٹر فار دی فرسٹ یوز دا غنہ بعد بیا چیکنگ پرفارمنس رازی دا چیکنگ پرفارمنس نہ بعد مرس کمپیوٹر چھ غواڑی یوزر نیم غواڑی چھ یوزر نیم ورکین نو خبر کر اگر وز مر ونڈوز مکمل انسٹال سو دا د مرس تو ویل گل چھ ویلکم وز تاس تاس سفر از مختا نور مر انسٹالیشن مکمل کر دا دے ستاسو د ونڈوز انسٹالیشن مکمل سو سفر اعلی او که تاسو څه مشکل لرئ تاسو کولی شئ پروسه څلور نوي درې سوه لس سوه شپږ اتیا باندې ما سره تماس کړئ انشاءالله ستاسو سوال